بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين طالب جان دا ننزمونگا درس تهدات النحوي كتاب شداد النحوي يودر أهم كتاب ده چام چه نحوي ازدکره ده نو دي كتاب نزدکره ده رستو وقت سر بيت تکڑا كده شه خب بنیاد نشه پخوله بنیاد بتا بده كتاب کے پخه او که دی کتاب نه کچه پا کچه لاره نو بیا مشکل ده که اسی یا دلیل او یا اعتراض او یا جواب بیزده گی خود نه ہوئی چه کم قواعد دی ادی کتاب کی زده گی نو ده دی وجه نه مونگ با کوشش کو چه پا دی درس که دی اسو خبر احتمامو کو سنگه چه قدوره که زمونگ ترتیب ده دره ترتیب مونگ قدوره که چلو که ستاسو خیالی یا ترتیب مونگ چلو نفس عبارت بیا مونگ دویم ترتیب چلو داغی ترجمه بیا دریم ترتیب چلو مونگا چه داغی تفصیلو کو دل تا بزا مونگا ترتیبونو که لغوند اختلافی دل تا بزا مونگا یو سلورم سیزی چه دا طول عبارت ترکیب کول داو پا که سلورم خبر ای پینزم خبر بم دلتا ای کلا کلا با مونگا دا لغاتو او دا یو لفظ چه دینو مزید تشریح کو کلا کلا با دا دو خبرو پا منز که فرق کو کلا کلا با یو لفظ که دیو دوب زو د دې وجه نه چې بیا بیا مونږ په هغې کښې تفصیل نه شو کولی نو په اول ځل چې راشي نو مونږ به په کښې ډېر ژور څه کېږو زوبا ستاسو په دې هدایت النحوي کتاب کښې دا طریقه کاري چې کوم تعریفونه تاسو مخې ته راځي تعریفونه لکه مثلا د نحو تعریف دی دویم د کلمې تعریف دی د اسم تعریف دی د فعل تعریف دی د حرف تعریف دی د کلام تعریف دی دا ټول به راځي مونږ ته د معرف تعریف دی دا به مخې ته یو راځي نو د دې دپاره طریقه کار دا دی چې ښه طریقه خو دا ده چې د تعریفاتو دپاره ځان له د یو لسو روپو کاپي والی او په هغې کښې د هر شي بیل تعریف ځان ته لیکئ او د ورځې د هغې به یو ځل تلاوت کوئ ښه طریقه ټولو نه دا ده او که نه نو کم از کم تعریفونه به ځان ته انډرلاین کوئ او په دې د ورځې ورځې دا کتاب کښې به یې ګورئ نو چې دا تعریفات تاسو یاد کوو چې څوک وایي چې اسم څه ته وایي چې تا ته په عربۍ کښې در ځي حرف څه ته وایي چې په عربۍ کښې ویلی شي کلمه څه ته وایي چې په عربۍ کښې سره د معنې او مطلبه بس دا ستا کمال دی بس تا هدایت النحو هم ویلې ده او نحو کښې ته روان هم شوې او دا ډېره کمالي خبره ده صحیح شو طالب جان نو د دې دپاره به تاسو په دقه سیزونو باندې هم څه کوئ غور به کوئ داسې به نه کوئ چې بس یو ډرامه ورسره وکئ صحیح شو طالب جان ښه مونږ لفظ عبارت یو ځلې بیا وایم چې کوم طریقه کار دی زمونږ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين دي زبور زمونگا نفس عبارت شو ندي لفظي ترجمة بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم په نامه د لوی الله چې عام مهربانه دی او خاص مهربانه دی الحمدلله رب العالمین ټول تعریفونه د خدایتوب هغې الله لره خاص دي او خاص هغې الله لره دي رب العالمین چې پالونکي د ټولو مخلوقاتو دی لاندې عبارت ته ګوره چې بیا ترجمه در ځي والعاقبة للمتقین او ښایسته انجام دا د متقیانو د پاره دی متقیان معنی پرهیزګار والصلاة علی رسوله محمد او درود دی وی د الله پر رسول باندې چې نامه محمد صلی الله علیه وسلم دا داغه په آل باندې داغه په صحابو باندې په ټولو باندې دا څه شوه لفظي ترجمه اوس طالب جان دریم عمل مونږ سره دی ترکیب دریم کار مونږ سره څه دی د دې عبارت ترکیب با ته ویلې کېږي حرف جر با ته څه وایي اسم ته وایي مضاف لفظ الله ته وایي موصوف الرحمن توي صفة أول أو الرحيم توي صفة ثاني
نو دوان صفتونه چې یو ځای کې د الله موصوف ته پارا نو لفظ الله موصوف او رحمان او رحیم صفتونه دا مضاف الیه شو د اسم نه پارا او اسم مضاف او لفظ الله مضاف الیه نو دا مجرور شو د با حرف جر د پارا او جار او مجرور چې خپل کې یو ځای شي طالب جان نو دا ظرف مستقر شو سشو ظرف مستقر د ظرف لغوه او د ظرف مستقر تشریح دا نو دا داسې ده چې په عبارت کې طالب جان چې حرف جر چرته مراغې حرف جر نو د دې نه پس چې کوم څیز لکه بسمې باجر او اسم مجرور دا به خامخا چا پورې متعلق کې دا به همداسې نه پرېږدې پاره بېږې صحیح شو نو چې سو چا پورې متعلق کې کاغه په دې کرخو کې ښکارېدو موجود و دې ته ظرف لغوه وایي او که دا نه ښکارېدو نو موجود دې ته بیا ظرف مستقر وایي نو دا بسم الله چې مونږ چا پورې متعلق کوو چې هغه اشرحو لفظ دی چې زه شروع کوم بسم الله په نامه د لوی الله صحیح شو نو هغه اشرحو دلته ښکاري نو دې ته به کوم ظرف وایي ظرف مستقر صحیح شو نو دا با حرف جر سره د اسم مجرور نه دا متعلق شو په ظرف مستقر پورې چې هغه اشرحو دی یا اصنفو دی چې زه تصنیف کوم په نامه د لوی الله دا مصنف پوهېږې نه چې زه دا کتاب لیکم په نامه د لوی الله صحیح شو طالب جان اوس هغه اشرحو فعل چې هغه اشرحو فعل مضارع معلوم دی که نه او په هغې کې انا ضمیر چې دی څه ضمیر دی دا متکلم دا پکې مستتر دی څه دی پکې مستتر څه ته وایي پټ دی که نه هغه فایل دی نو فعل چې د خپل فایل سره یو ځای شي او متعلق سره نو دا لفظن جمله خبریه ده خو معنن جمله انشائیه ده په لفظ کې ظاهري طور څه ښکاري جمله خبریه صحیح شو که نه طالب جان فعل فایل دی که نه خو معنې د کومې جملې ده ځکه چې حمد او د الله تعریف او د الله په نامه باندې شروع کیږي په دې ترکیب باندې پوه شوئ مخکې راځئ الحمدلله رب العالمین الحمدو دا مبتدا ده طالب جان او لله چې لام حرف جر دی لفظ الله دلته موصوف دی الله به نه وایه خا څه به وایه لفظ الله او رب مضاف دی او العالمین څه دی مضاف الیه دی نو مضاف مضاف الیه چې ملو شو نو دا لفظ الله ته دا مو وایه لفظ الله موصوف او رب العالمین مضاف مضاف الیه دا غیر صفت دی نو موصوف صفت چې ملو شو نو دا د لام حرف جر د پاره څه شو مجرور د لام حرف جر د پاره او جار مجرور چې دی طالب جان جار مجرور چې دی دا متعلق دی په ظرف مستقر پورې چا پورې ناغه ثابتون دی څه شی دی الحمدو مختصن وایا څه پورې مختصن پورې متعلق دی چا پورې صحیح شو نو حمد خاص دی په الله پورې دا خاص ټکی اوس ګورئ اوس په پتا سو پوهېږي چې دا هغه د لام حرف جر د وجې نه برو باسي پوهېږئ که نه تاسو په دې پوه نه شئ تاسو ترجمه کوئ که نه چې حمدونه خاص دی چا پورې نو دا خاص ټکی تاسو ته څوک وایي چې دا کوم ځای نه ته ترجمه کې نو ته به وایې چې لام حرف جر دی او لفظ الله څه دی مجرور دی او جار او مجرور به چا پورې متعلق یو که نه نو هغه مختصن پورې دی هغه مختصن اصل کې خبر دی الحمدو مختص لله پوه شوئ که نه رو رو به په انشاءالله څه کېږي خو اوله ورځ ده پوه شوئ په دې ځای پورې ترکیب باندې مخکې ترکیب ته ګورئ و حرف عطف دی العاقبة للمتقین العاقبة مبتدا ده او للمتقین څه دی دام جار مجرور دی خبر دی جار مجرور دی طالب جان آو ثابتتن پورې متعلق دی ظرف مستقر پورې نو څه به وایې العاقبة خستان جام
ثابتة للمتقين ثابت تے چاہ دا پارا ترکیبو شو کنا العاقبت مبتدا اور للمتقین خبر شو والصلاة طالب جان وہ حرف عطف تے صلاة مبتدا دا اعلی حرف جر دے رسول چھ دے دا مضاف مضاف الیہ نمخ کدی سی ہوا ہے چھ رسول چھ دے طالب جان دسی ہوا ہے بس مضاف مضاف الیہ تے جوڑ گئی مضاف مضاف الیہ مبین مضاف مضاف الیہ یو مبدل من ہو دوانا نمونہ ورتا غستے سے مبین مبدل دا دے بیان با اس کی کہنا رسول نہ کم رسول مراد دے نو محمد داغے بیان دے بیا نو آگے تا حد پہ بیان ہوئی او دا مبدل من ہو دے او آگے بدل دے بیا تا ترکیبون پر عزی خب یا صحیح شو طالب جان پوش ہوئی کہنا وآلہی سشے وآلہی وہ حرف عطف تے آل مضاف تے ہی ضمیر سے دے تا ہی ضمیر چاہ تراجے دے نبی علیہ السلام تا کنا داغا آلیا دے او اصحابی ہی دا بیا حرف عطف کیشا بھئی آغا رسول معطوف علیہ دا رسول سے دا او آلی ہیم پہ عطف تے و اصحابی ہیم پہ سدے او دا طول چی او زیکی کنا ندیتا معقد ہوئی او اجمعین دا دے تاکید دے اجمعین اسے دے او چو اس طلق خرچہ پہ نو رکھے نو علا رسولی ہی سر طول خبر ہے اوزے کا معقد تاکید دا طول چی اوزے کے کنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نامہ مبارک ہے اوزے کے او دا طول عرصہ چی اوزے کے نو دا عطف بیان یا بدل دے دا رسول دا پارا او رسول چی دے نو مجرور دے دا علا حرف جر دا پارا او جار مجرور چی اوزے کے نو دا نازلتن پر متعلق تے نو درود دے نازل بھی پر نبی علیہ السلام باندے نازلتن چا پر متعلق دے ظرف مستقر دے خواہ طالب جان ترکیب ختم شو خواہ سے ختم شو خواہ اس رازائی دے توئی تشریح او تفصیل سلورم خبر وزمونگ سے بھی اول دے عبارت بیا ترجمہ بیا ترکیب او بیا سے دا تشریح نو تشریح دا عبارت خواہ دا مزید خلاصے کدھا مفردہ تو تشریح پہ کیوی ناغا با بیا مونگ پہ کی مز میں اس کے ذکر کہو خواہ خط طالب جان گو رہی دا اولانے باس چھ دینو دا منن تا اس ترازی بیا بیر علوان کا اللہ پہ کتاب انو کیا ہو رہی چھ مصنف پل کتاب دا بسم اللہ نا شروع کو نو دیکھ اس سے حکمت تے بسم اللہ پسی الحمد رولا دیکھ اس سے حکمت تے نو دا دی جواب آسان دے چھ بسم اللہ او الحمدو دا چھ منگا او گورو طالب جان نو حدیث کے رازی چھ ہر اگا کار چھ آگئی عظیم و شان کاری بغیر دا بسم اللہ و دا الحمد نے چھ شروع کی پائی کے برکت نہیں نو مصنف پا حدیث پا نے عمل کی اور دا قرآن ظاہر تم چھو گورے نو قرآن کم اول بسم اللہ دا و بیا الحمدللہ دا نو قرآن اتبام گئی اور صلف صالحینم دقا کار پا زمونگا کولو مشرانو چھ سمرا کتابو نے لکل خطو نے لکل بسم اللہ و الحمد بے پکیوے سجو پا خدبو کے نو دا غیب تابدارے کے دا کر کرنے یہ وہ خبر ہمانے پوچھو سوال اللہ دے کہنا چھے بسم اللہ ناولی شروع کرے دا خدا نہ ہوئی کتاب دے پکار دا چھے سنے شروع کرے وے دا نہ ہوئی دا مسئلوں نے سکرے وے دا تب والا دقہ جواب پر گئے لگ لگ پوچھوئی طالب جان پوچھوئی خواہ بسم اللہ کی طالب جان یہ وہ خبر ہماتا استو کہ چھے با حرف جر و اسم مجرور دا ظرف مستقر ستا ہوئی ظرف لگ و دا ماتا استو ہوئے خطا سبل اجتا گئی لفظ اللہ چھے دے دے مطلب سدے اللہ کم ذات توئی دا پکار دے چھتا استعیز دے دا آغا ذات توئی چھے آغا واجب الوجود وی دا آغا وجود ضروری دے او جامع لصفات الکمالی دا کمال طول صفت دونے پکے موجودی سنگا واجب الوجود ذاتی او جامع وی دا صفات دا کمال دا پارا او پا آغا بانی چردم فنا نرازی رحمان و رحیم دا دا مبالغی سی غیری صحیح شو رحمان کے مبالغہ لگا زیادہ دا سنگا دنیا و آخرت دوانو کے اللہ استغفراللہ پا دنیا کے اللہ پا مسلمان و پا کافر پا دوانو مانے رحمان دے اور رحیم بس صرف پا آخرت کے مومنانو بانی بس دا صرف یہ نقطہ دیز دے گئی اور الحمدللہ رب العالمین طالب جان
مونږ دلته په سبقونو کې علما دلته لغون دي تشریح کوي چې حمد څه ته وایي، شکر څه ته وایي، او مدح څه ته وایي. دا درې الفاظ دي. څنګه ووایې؟ حمد څه ته وایي، شکر څه ته وایي، او مدح څه ته وایي. نو حمد لغوي معنی د چا تعریف کول، اصطلاحي معنا د چا په اختیاري خوبه باندې چا تعریف کول. څنګه؟ او په څه سره تعریف کول؟ په ژبې سره تعریف کې، او په یو اختیاري فعل باندې کې. څنګه؟ د تعظیم په اراده باندې کې. او دا ضروري نه ده که د هغه تا سره احسان وي او که نه، دا شرطونه پکې زده کوي. د چا چې ته حمد کې، حمد نو حمد به چې دی د هغه په اختیاري فعل باندې کې، هغه به د هغه په څه کې وي؟ اختیار کې. بھائی یو په ژبې سره به کې، د تعظیم په اراده خندا مندا ور پورې نه کې. صحیح شو که نه؟ چې پلان کې ډېر لوی سړی دی، خندا ور پورې نه کې. او بل دا دی هغه به تا سره څه وي، که احسان وي او که نه وي، دا ټکې پکې زده کوي. څنګه؟ دم زده کو. هلکه ما ته جواب څوک را کوي نو دقه به زما په خبره پوهېږي. ښه، دویم لفظ دی شکر دی. څه شی دی شکر؟ څه ته وایي شکر؟ کې دی زده کوي طالب جان چې شکر کې یو ټکې دی زده کوي ځان سره، چې شکر دی ته وایي چې ته د چا شکر ادا کوې نو د هغه ته عزت کوې. یوه خبره. او د هغه د انعام ګوره، حمد کې خدا قانون نه و که نه، که احسان در سره کړي وي، او که شکر کې دا دی چې تا سره به ضرور څه کړي وي، بغیر د احسان نه څوک د چا شکر. او هلته دا و چې په ژبې سره وایي، دلته دا نه دی. شکر په ژبه هم کېږي، په لاسونو خپو هم کېږي، زړه نه هم کېږي. شکر په هرې طریقې سره څه کېږي؟ پوه نه شوی. د شکر دپاره ژبه ضروري نه ده. زه چې دی نو خپلو ستاسو ته چپلې سمېږي، نو چپلې خو زه په خوله نه سمېږي، بس دا په لاسونو خپو سره د هغه څه کول دي، عزت کول دي. صحیح شو؟ دا ځان له تفصیلي خبره ده. پوه شوئ که نه طالب جان؟ نو شکر څه ته وایي اوس؟ شکر، شکر کې دا ضروري ده چې هغه به تا سره څه کړي. او ته چې شکر وباسې نو د هغې دپاره صرف ژبه ضروري، بلکې تفصیل کوئ که نه. په زړه سره هم شکر وخ کې شي، په اندامونو سره هم شکر وخ کې شي، او په دا پوره تفصیل کوئ. یو د مدحه، مدحه چې دی دا دی ته وایي طالب جان چې ته د چا په غیر اختیاري صفت باندې تعریف وکړې. څنګه؟ چې هغه د هغه په اختیار کې د چا تعریف کول دی کې دا ضروري ده چې په ژبه به کوي، خو په داسې فعل به کوي چې هغه د هغه په اختیار کې نه وي. صحیح شو طالب جان؟ د دې مثال څه دی؟ لکه ته ووایې دا قرآن مجید څومره ښایسته دی، یا چې دی نو داسې ووایې دا ګړۍ څومره ښایسته ده، نو د ګړۍ مدح به ته کوې. ته به داسې نه وایې چې د ګړۍ حمد مې وکړو، داسې به نه وایې د ګړۍ مې څه وکړه، مدح مې وکړه. نو په ژبه دې وکړه، او د ګړۍ ښایسته والی د ګړۍ په اختیار کې نه دی. پوه نه شوئ؟ دا زده کوي، دا ځان سره تفصیل دی. رب بې رب خو رب ته وایي، او مونږ یې په معنا د څه کوو؟ رب خو الله ته وایي که نه؟ او مونږ یې معنا د څه کوو؟ پالونکې. نو پالونکې د اسم فاعل معنا ده. دې وجې نه بعض علما وایي چې رب په معنا د ربن دی، تربیت کرنے والا. صحیح شو؟ او اصل کې رب دې ته وایي چې په مزه مزه تربیت کوي کوي کوي، او هغه څیز حد د کمال ته ورسېږي، کمال درجې ته. صحیح شو طالب جان؟ صحیح شو؟ رب بې چې ځان له ذکر شي نو صرف الله ته وایي رب، او چې مضاف الیه ور سره ذکر شي لکه رب الدار رب البیت، نو بیا انسان ته ویل کېږي چې مضاف الیه ور سره څه وي ذکر وي. او العالمین دا جمع د عالم ده، او عالم چې دی طالب جان دا د اسم آلی په معنی باندې دی، ذکر د دې معنی ته سی کېږي ما یو عالم به چې دا الله نه سوا کوم شی هم دی، دې ته عالم وایي. او په دې باندې الله پیژندی شي، د دې په وجه باندې الله بہرحال. والعاقبت للمتقین کی تاسو دو ہے چھ دا الف لام عوض دا مضاف نہ دے، نو دسی اصل کی عبارت دسی ہو حسن العاقبت خیر العاقبت، اصل کی دسی ہو خیستہ انجام للمتقین. متقین چاہتا ہوئی
چې د شرک نه ځان ساتي، د صغیره کبیره هر قسمه ګناهونو نه د الله د نافرمانۍ نه ځان ساتي. وصلاتو طالب جان، قرآن کریم کې چې تاسو کله وګورئ نو درود شریف په پیغمبر باندې ویل دا قرآن نه څه دي ثابت دي. یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه، او مونږ چې دا نن مسلمانان یو، دا نن مونږ دین زده کوو، قرآن زده کوو، حدیث زده کوو، دا د خوږ پیغمبر په مونږ باندې احسان دی. که دا تکلیفونه نه وای تیر کړی او دا دین چې دی نو دی باندې دا کوشش نه وای کړی او دنیا ته نه وای راغلی، نن به مونږ خدای خبر څه شی وی. نو د پیغمبر په مونږ باندې دا حق ته چې مونږ په هغه څه ووایو، درود ووایو په خپلو خطبو کې. د صلات لغوي معنی دعا ده. صلات لغت کې په معنی د څه دی؟ اللهم صل علی محمد، مونږ الله ته دعا کوو چې الله په پیغمبر رحمت را لېږه. صحیح شو؟ او اصطلاحي معنی کې لیک تفصیل ده چې الله ته نسبت شي نو رحمت ته مرادي. چې څه وایي کنه چې الله درود وایي نو څه معنی؟ چې رحمتونه را لېږي. او چې فرشتو ته نسبت شي نو استغفار ته مرادي، او چې بندگانو ته نسبت شي دعا ته مرادي. پوه نه شوئ؟ صحیح شو؟ او کله کله پرندگانو ته نسبت کیږي، ها کله کله چا ته نسبت کیږي. او چې دا ځناور هم درود وایي نو مطلب به دی چې دی ذکر کوي، تسبیح وایي. ها اوس دا ځان سره زده کوي. رسول چاته د صلات په خبره پوه شو کنه؟ رسول چاته وایي؟ رسول لغوي معنی ده لېږلی شوی، اصطلاحي معنی ده هو انسان بعثه الله تعالی الى الخلق لتبلیغ الاحکام ومعه کتاب. شرع قائد کې دا تعریف شوی ده چې دا انسان ته وایي چې الله را لېږلی د مخلوق ته د تبلیغ د احکامو لپاره نوی کتاب هم ورسره وي. نبی عام دی بیا، که نوی کتاب ورسره وي او که نوی. او محمد صلی الله علیه وسلم لغوی معنی ده تعریف کړی شوی. لغوی معنی څه ده؟ او دا نامه چې دی نو دا ورته یعنی کیښې ده، یا ورته مور یېښې ده. بهرحال دا د نبی علیه السلام خپل ذاتي نوم دی. او روایتو کې داسې چې په ځمکه محمد نوم دی او په اسمان کې احمد نوم دی. روایتو کې داسې آلیهی طالب جان تشریح ته ګورئ، سیبوی او د بسریانو په نیز باندې سیبوی دا د نحوی او لوی امام دی، د ده نوم به نه هېروئ. ښه دا بار ټیم امام سیبوی دا او بسریان زمونږ عام طور یو کوفیان دي یو بسریان دي، د دې اختلافات دي بس په نحوه کې غټ غټ. نو دا به ځان سره یاد ساتئ، هغه نقطه ده. دا به راځي نو سیبوی او بسریان څه وایي؟ وایي آل چې دی په اصل کې اهل دی. آل لفظ په اصل کې څه دی؟ او دی وایي مونږ نحو کې سبق کې ویلو علم نحو کې وایي تصغیر کې شی خپل اصل ته ځي، تصغیر کې شی خپل اصل ته ځي. نو دی وایي چې د دې تصغیر اوهیلن راځي. څه راځي؟ نو معلومیږي دا چې په اصل کې څه دی؟ اهلن. صحیح شو کنه طالب جان؟ دا څوک وایي؟ بسریان او سیبوی. صحیح شو طالب جان؟ او ها چې دا په حمزه باندې بدله شوې ده نو دا خلاف القیاس خبره ده. اوس وایي آل او اهل کې فرق دی طالب جان. آل چې دی د دې اضافت ذوی العقولو کې صرف مذکر ته کیږي. آل نه دی آل، د دې اضافت چې دی ذوی العقولو ته به کیږي، چا کې چې عقل وي او مذکرو ته به کیږي. آل فاطمه نه شي ویلې. څه نه شي ویلې؟ ځکه چې دا مذکر نه ده. یو فرق مې زده کو. دویم او د اهل اضافت کیدی شي، اهل فاطمه ویلې شي. آل اضافت چې دی په مذکرو کې د شرافت او د عظمت والا طرف ته به کیږي، خو که دنیاوي وي او که لکه آل فرعون ویلې شي، آل رسول هم ویلې شي، آل حجام او آل حائق. حائق نه ته وایي، حائق جولا ته وایي او حجام چا ته وایي؟ نه ته وایي. نو آل حائق او آل حجام نه شي ویلې، ځکه دی کې نه دنیا کې څه شرافت شته نه آخرت کې. صحیح شو طالب جان؟ څه د پاره استعمالیږي؟ شرافت په ځای کې، که دنیاوي وي که اخروي وي. او د آل مصداق څوک دی؟ مونږ په آل درود ویل کو نه ویل؟ نو دا چا باندې وایو چې دا وپېژنو؟ نو یو مصداق یې بنو هاشم دی. څه شی؟ او یا په بنو هاشمو کې بنو عبدالمطلب دی، او یا د نبی علیه السلام بیبیانې دي.
امهات المؤمنین دی او یا علماء ذکر کئی حدیثو کی دی چھے ہر مومن تقوی دارا دا دا پیغمبر آل کے رازی اصحاب چھے دے طالب جان دا جمع دا چا دا اصحاب جمع دا چا دا نو یو قول دا چھے دا صحب جمع دا لکا انہار چھو دی دا نہر جمع دا اصحاب دا صحب جمع دا او یا جمع دا صحبون دا کس دا لکا انمار چھے دا نمیر جمع دا صحیح شو طالب جان خود صاحب جمع نشی کے دے اچھا جمع نشی کے دے ذکر چھوئی دے فائل جمع افعال نرازی او بازوی لیجی چھ کدیم شی ذکر چھ اشہاد جمع دا کنا او شاہد مفرد دے نو اصحاب او صاحب دارات لیم شی او بارال بازوی رماوی چھ دا صحیح ندے صحابی وی چاہتا طالب جان آغا کس توی چھ چا نبی علیہ السلام دا ایمان پا حالت کی لی دلی او بیا وفات شرم دا ایمان پا حالت کی سوال الاندہ صحابہ خود ختم کٹول نتاسو پکی دا تعریفو کئی دا عبدالعزیز فرحاری رحمت اللہ علیہ دا شرح قائد پا شرحا پا نبراس کے اور سردات کے ویلے لے چیا دا ایمان پا حالت کے پیغمبر دلی دلی وی یا پیغمبر دلی دلی وی دا تکی جو اور سرونو ہے کنا الاندہ صحابہ سشو لالا اجمعین دا تاکید دے صحیح شو طالب جان بس دا تشریح سنا سستا سو پا دماغو کی سشو کین اس طبیعہ بنور سبق پا مزا مزا رو رو با سبق زیادہ